د افغانستان په لویدیز کې هرات هغه ولایت دی چې ځوانان د نورو لوبو په پرتله له فوټبال سره ډیر روغ دي خو په وروستیو کې کرکټ هم د ځوانانو ترمنځ عام شوی. د هرات کرکټ ادارې چارواکي وایي دا مهال په دغه ولایت کې د کرکټ نارینه او ښځینهو ګڼې لوبډلې لري، خو لا هم په دغه ولایت کې معیاري لوبغالی نشته. معیاري صرف همدغه اکاډمي ده او میدان لرو، خو هغه معیاري نه ده. تقریبا څلور میدان لرو غټ غټ چې په هغه کې موږ د هات بال میچونه کوو، خو ټول سیمیتي پیچونه دي. انشاءالله رحمان ګرځو، خو هرات داسې ولایت ده چې دنه ښار کې مځکه بیخي کم دی، مځکه نسته، هاو کرکټ ډېر مځکه غواړي. په لویدیځه حوزه کې هرات تر اوسه یوازینی ولایت دی چې کرکټ لوبه پکې مخ پر وادې ده. د کرکټ یو شمېر لوبغاړي وایي په هرات کې ځینې سیالۍ کړي، خو له هراته بهر دا زمینه نه ده ورته برابره شوې. موږ ته فعلاً هرات کې کرکټ مزینه کم برابره ده. موږ میدانونه نه لرو، فعلاً دوه میدانونه خاکي لرو چې هغه کې موږ نشو کولی لوبه وکړو. ښه په زړه کړو استادان وقت دی دونه استادان مهم استادان مثلا نسته دی، ځکه کرکټ ته ډېره توجه نه ده شوې دا څو کالو کې. دا په هرات کې د کرکټ یوازینۍ مسلکي اکاډمي ده. د افغانستان د نورو ولایتونو په پرتله په هرات کې کرکټ لوبه یو څه نوې ده. ځوانان وایي کرکټ ته ډېر لیواله دي، خو چارواکي وایي اسانتیاوې نشته، لوبغالي نه لري او روزونکي هم کم دي. افغانستان له تیرې شاوخوا یوې لسیزې راهیسې د کرکټ په برخه کې بېساری پرمختګ کړی او څو ځله نړیوال جام ته هم لار موندلې ده، چې د کار په بېلابېلو سیمو کې ځوانان هم دغې لوبې ته ورمات کړي دي. خوشحال طیب، بی بی سی، هرات.